اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته په یو خپل نیو ویډیو کې خوش آمدید وایم. امید لرم چې تاسو به دینه چې کوم وروسته ویډیو وي زړه ویډیو کتلی وي او په هغې بس نه څه تاسو زما چې کوم مقصد دی مطلب ستاسو لرننګ به پوره شوي وي. نن ویډیو کې به مونږ پیراګراف دا کوم چې پورشن دی دا به کوو. دغه مطلب پیراګراف کې څومره آپشنز دی ټول د پیراګراف ریلیټډ دی. ٹھیک شو. فار ایگزامپل زه یو پیراګراف ما راواخیستو. تاسو اوس وګورئ د لیکل چې کوم دی ټول دا لیفټ ته شوي مطلب دا چې کوم دی لیفټ فارمیټ ته شوي دی داسې مطلب ټول یو سیکوینس کې را روان دي. زه هم چې دا کوم لیکل چې کوم دی یا فار ایگزامپل د دې چې کوم هینډینګ دی ټیک شو دا پاکستان ایسے ده. څنګه چې تاسو ته پته پریویس کې مونږ فانټ باره کې خبرې کړې وې په دې باندې لږ سټایل اپلای کوم دلته ما سایز زیات کو بولډ کو او انډرلاین کو. او تاسو چې ته خیال کړی وي دا پاکستان چې کوم دا نو کوم چې ټایټل وي هغه سنټر کې وي دا اوس لیفټ کې دی. هغې دپاره به تاسو داسې وکړئ چې زه به سلیکشن والی او دلته آپشنز دي لومبی دی دا دی لیفټ الاین ټیکس لیفټ الاین وي مطلب چې لیفټ ټیکس چې کوم دا الاین کا مطلب لیفټ سایډ ته الاین کا شان هغې سره برابر کا. او پسې چې کوم دی نو دا دی سنټر ټیکسټ مطلب دا ټیکسټ چې کوم دا سنټر کې کا یا چې کوم دی پسې دی رائټ دا رائټ کې کا. فار ایگزامپل زما سنټر کې پکار دی سنټر یا کنټرول ای شارټکټ چې کله دا کلیک کوم نو اتوماتیک سنټر ته راشي. یا فار ایگزامپل زه لیکل کوم د مو لیکو 2 او اپلیکیشن کې فار ایگزامپل زما دې سر ته څه پکار دی ٹھیک شو یا مطلب ټیپیکل فارمیټ دی که نه نو کنټرول آر چې کله زو هم دا به رائټ ته راشي. دلته فار ایگزامپل لیکو ما 2 د پرنسپل دلته لیکو فار ایگزامپل اے بی سی دلته مې لیکلو ایکس وائی زیډ. اوس واپس راځم رائټ ته کنټرول سوري لیفټ کنټرول ال چې وکړم دا اتوماتیک لیفټ ته راشي. دلته مو لیکلو فار ایگزامپل ډیر سر دا چې کوم د ټول الایمنټ داسې یوز کېږي چې کنټرول سنټر کې لیفټ ته رائټ ته او دا پسې چې کوم دا د جسټیفای څه کار کوي. اکثر موږ زیات لیکلو کو تاسو خیال کړی وي دې ځای خو دا چې کوم دی دې طرف خدا بالکل الاین دی خو دې سایډ نه چې کوم دا لیکل دي دا لاینز دي دا مخکې وروسته فار دا الایمنټ نه شوی دی دا جسټیفای نه دي. دې طرف موږ داسې لیکلو کو داسې اپلیکیشن لیکو خو کې جسټیفیکیشن نه کو هغه ډېر بد ښکاري بیا په هغې کې پڼ کې هغې دپاره به تاسو سلیکشن غواړئ ټول لیکلو یا ټول پیجونه او کنټرول شي یا په دې باندې به کلیک کړي دا به چې کوم دی دا تاسو ته جسټیفای کړي. تاسو اوس وګورئ لیفټ ته رائټ ته دا چې کوم دی بالکل یو شان یو لیول کې راغلی دې ته وایي جسټیفیکیشن. بیا پسې جسټیفیکیشن لو دی ٹھیک شو ډفرنٹ ټایپس تاسو ته مطلب تاسو دا دی کې تاسو جسټیفای های مطلب چې کوم ورډز دي دغه ترې منځ چې کوم ګیپ دی هغه هم تاسو ته په دې کې دی جسټیفای کوي. خو زیات تر اوسه سمپل جسټیفیکیشن تاسو جسټیفای وکړئ دا صرف تاسو سره جسټیفای کوي. بیا پسې دی پیراګراف کې لاین سپیسنګ زیاتره تاسو خیال کړی نو لاین سپیسنګ چې کوم دی نو په هغې کې څه زیات وي په چپټر کې څه کم وي تاسو د لاین سپیسنګ دې ځای نه کولی شئ. دې کې دا 1.15 چې کوم دی نارمل دی 1.5 دا لاین تر منځ چې کوم سپیسنګ دا تاسو دې ځای نه کم ور زیاتولی شي. 1.0 کوم دا بالکل ډېر نږدې شي. بیا که تاسو وایئ چې دا 3.0 دی شي 3.0 ټول نه میکزیمم دی هغه هم تاسو دې کې کور کولی شئ. بیا پکې دی ایډ سپیس بیفور پیراګراف چې مطلب پیراګراف نه مخکې چې کوم دی سپیس ایډ کا یا ریموو یې کا چې ریموو سپیس بیفور پیراګراف چې کوم پیراګراف نه مخکې سپیس دی هغه تاسو سره ریموو کړي یا ریموو سپیس آفټر پیراګراف نه پس چې کوم سپیس دی دا سپیس یادوي هغه چې کوم دی هغه ریموو که نو هغه ریموو کړي. دا ایډ سپیس او دا لاین سپیسنګ آپشن کې بیا تاسو سره ډفرنٹ آپشن دي د جسټیفای دی لیفټ ټو رائټ رائټ ټو لیفټ دې کې تاسو چې کوم دی بیا تاسو خپل څه چینجز کړئ تاسو پکې چینجز کولی شئ. بیا پسې دی فل شیډینګ فار ایگزامپل هغه موږ هایلایټینګ کې سمپل هایلایټینګ کړو دې کې چې دا غون پیراګراف چې کوم دی دا شیډ شي فار ایگزامپل دا دی کلر شي دا امپورټنټ دی سلیکشن واخیستو تاسو چې کوم کلر غواړئ هغې کې تاسو دا شیډ کولی شي. فار ایگزامپل دا امپورټنټ دا زیاتره اکثر د ماشومانو په بوس کې یوز کېږي چې یو مطلب یو کلر یو پیراګراف چې کوم دی هغه یو شان کلر کړي پسې چې کوم بیا بل پیراګراف وي هغه بیا پسې بل کلر کړي ٹھیک شو. بیا چې کوم لاندې پیراګراف وي
هغه پسې بیا ډیفرنٹ کلر کې دین نه علاوه فار ایگزامپل دا یې شو ٹھیک شو دا ما سلیکشن نو غشن څه کې درته سلیکشن تاسو والے دا شو جی د شیډینګ او پسې بیا د کې بارډرز دي تاسو لیکل فار ایگزامپل تاسو د ما د ډیل کلیر فارمیټ کنټرول ایم ولو کلیر فارمیټ مې کو هر څه ما بس خپل نام راته راوست زم چې دا پیراګراف چې کوم دا امپورټنت دی نه کې چې پیرا لاین نمبر راشي څلور لاین نه پکار دي 16 لاین نه پکار دي تاسو باټم بارډر باندې کلیک کو د بس چې کوم نه ټول لاندې باټم بارډر چې کوم نه ټول والی او پسې تاسو د کې دا آل بارډرز باندې کلیک کو آل بارډر شو نو بارډر باندې کلیک کړئ نو بارډرز ختم شي دا سمپل تاسو په یو ټیکس باندې کلیک کول شي پاکستان تاسو لاندې بارډر پکار دي په سلیکشن ما شو بارډر باندې کلیک کو بارډر پر راشي ټول لاین کې ورشي یا تاسو دینه مطلب وایي چې دا یو باکس کې باندې آوټ سایډ دینه آوټ سایډ بارډر دا شان راته شي تاسو ورته ان سایډ بارډر دا زیات بیا ټایګنل دا ټول دي تاسو بیا چې کوم یوزلی خو نو آل نو بارډر نه دا بیا واپس ختميږي حاجی بر زو پسې بیا یو بل اکثر د یوز راځي داسې چې ولته خلک کولی کې مطلب پاکستان بیا لاندې دغه صوبې وسره لیکي کې پی کې سندھ بلوچستان او پنجاب نو دا دغه چې کوم د کې پی کې دا هولند د پاکستان کې راځي نو د پر دی چې کوم د نو بلوچ چې کوم څنګه چې هغه نه یوز کړي نو هغه د زنه بلوچ تاسو یوز کولو شي دا بلوچ مطلب دا د ښکار چې دی کې د دن نه دی څنګه چې 1.1 هغه بیا هغه به نمبرینګ کې خدا بلوچ دی نشان نه تاسو سره دی کې تاسو نشان نه یوز کول شي دا څنګه پرنټو باسه دا هم دغه شان دي ته دغه ایروز چې کوم دي تا وته راځي تاسو ډیفرنٹ یوز کول شي تاسو په یوز باندې ډیپند کوي دا په ټول دلته اویلیبل تاسو کوم اپشن وړه تاسو دې نه یوز کول شي او پسې دې بیا نمبرینګ څنګه چې موږ وی شي فار ایگزامپل 1 نو چپټر چې کوم د کیمستري یا فزکس نه به د انټروډکشن بیا دې کې 1.1 پکار دی 1.1 د پاره تاسو دې خو راځي خیر فلحال موږ داسې بل نمبرینګ کو دا جی نمبرینګ شو فار ایگزامپل د کې لیکم پاکستان بیا 2 the country's name لیکم پاکستان انډیا په خپل اتوماتیک راځي چې ما غزنه لګولې دا نمبرینګ چې کوم دی انټر سره ودا په خپل راځي اوس په ایران کې زه بیا بل لیکم نو بیا بل لیول ته خو غوړي د پاره د شارټکټ دی چې تاسو کله 4 5 او ټیب وخنده 4.1 یا 8 وړي مطلب ایران کې بیا تهران ٹھیک شو انټرمیو والو اوس تهران نه پس بیا بل زم چې تهران کې بل سټي دی کې بل نوم لیکم ٹھیک شو دا به پاکستان ته وړو دا به متاسانه شي فار ایگزامپل دغه نمبر یې باندې کلیک کو من راو پاکستان انټر پاکستان کې کے پی کے سندھ بلوچستان پنجاب हाँ जी उस दिन چې په دې کې پی کې کې به د شهرونو لیکم نو زه به انټر وم کې پی کې نه پس او ټیب وم نو دې کې به وسته آی راشي فار ایگزامپل کې پی کې کې پېښور دې بیا ملټي لیولینګ وي او بیا پېښور 400 اوس په 400 کې بل نوم لیکم یا پېښور کې بل ځای لیکم پېښور انټر کوم ټیب وم د پېښور کې به بیا مطلب فار ایگزامپل تاسو لیکئ چې ناګومان دې ته ملټي لیولینګ چې کوم دی هغه بیا کېږي دې ته ملټي لیول چې کوم دی هغې ته دا یوز کېږي په دې کې چې تاسو جیوګرافي لیکئ یا چې مطلب شجر نسب لیکئ یا بل څه هسټري کې داسې لیکل کېږي د هغې دپاره دا نمبرینګ یا بلوټینګ یوز کېږي او پسې بیا د ملټي لیول دا ملټي لیول څنګه چې ما تاسو ته وي دا 1.1 دی 1 راغو فار ایگزامپل انټروډکشن دا 1 راغو چپټر 1 اوس 2 راغو نو چې کله ټیپ تاسو وخئ دا 1.1 ته راشي چپټر 1 کې به کوم فرست پارټ دی هغه د انټروډکشن یا انټروول نو 1.2 ته راغو ټیک شو نو 1.2 کې فار ایگزامپل
سبل سره چې هغه د basic unit of data storage. بیا انټر 1.2 1.3 اوس تاسو وایئ چې دا واپس 2 نمبر چپټر ته راشي 1.3 راغلی چې کله بیا انټر وکړم دا واپس 2 ته راشي دا شو فار ایگزامپل چپټر 2 انټر بیا وایي بیا 2 راوه ټایپ چې وکړئ دا به 2.1 ته وړي 2.1 کې فار ایگزامپل بیسک پراپرټیز بیا په 2.1 کې یو سب ټاپک دی هغې دپاره هم تاسو ته یوز کولی شي انټر بیا ټایپ 2.1.1 تاسو مطلب دی کې بیا داسې هرایګري جوړولی شي کنټرول ډیلیټ مې کړل پسې بیا دی انډنټ دلته ما فار ایگزامپل لیکلو کړ او زه چې پیراګراف چې کوم دی دا لکه دی انډنټ فار ایگزامپل دا چې کوم دی دا د لیکشن نه مخکې نه سټارټ شي څنګه چې لومبي پیراګراف خلک کوشش کوي چې هغه ډیزاین داسې څنګه چې نیوز پیپرز کې یا مطلب فار ایگزامپل ته ویل ته زه پکچر راولم او دا زه سایډ ته کوم تاسو بالکل داسې سایډ ته کول شئ چې زه پکچر ایډ کول غواړئ یا څه لیکل کول غواړئ یا څه بل څه انیمیشن تاسو پلی کول غواړئ هغې لپاره تاسو ته یوز کولی شئ واپس یې بیک بوځئ نو په دې باندې کلیک کړئ دا به تاسو سره بیک واپس لاړ شي دا شان دام چې کوم آپشن دی دا هم دغه کار کوي پیراګراف کې ته مطلب تاسو چې کوم دا اینډینګ دی دغې د تاسو ته لیفټ ته راوړي د تاسو ته رایټ ته راوړي پسې بیا دی سارټینګ داسې فار ایگزامپل د ما سره نومونه دي اسد دی خان دی جان دی کمال دی فار ایگزامپل ګل خان دی یا زبیر دی یا اسد جان دی زه ته هم چې لکه اکثر خلک نومونه ګوري نو د سارټینګ کې دا فایدې چې فار ایگزامپل نیم سارټ شوي نو چې چا نیم د این راځي نو هغه به صرف خپل نوم چې کوم دی په فرسټ لاین باندې ګوري مطلب فرسټ ای کې به ګوري د این ای پورې چې کله نه بي نوم سټارټ شي نو مطلب دغه نوم هغه ځای کې لاندې دغه نوم بیا نشته چې اوس چې نوم بي نه سټارټ کېږي نو به ای نه ګوري نه به زیډ ګوري او بي کې چې کوم دویم پورشن هغه ټول پړاو کې نو هغې کې دغه نوم چې راغلی نو هغه کتلی شي نو د سارټینګ یو قسمه اسانه اوس فار ایگزامپل دې کې سارټینګ کول غواړم چې د اسد چې کوم لاندې نه د ټاپ ته لاړ شي سلیکشن تاسو کنټرول ای سره ولې او سارټینګ باندې کلیک کړئ نو دې کې تاسو ته وایي چې پیراګراف کې اسینډینګ کې او کو ډیسینډینګ کې نو اسینډینګ ای ټو زیډ د ډیسینډینګ زیډ ټو ای اسینډینګ باندې کلیک کو اوکې کو دا چې کوم دی په اتوماتیکلی اسد جان بیا بي سی نشته ډي ای اف نشته بیا جی بیا ایچ آی بیا جے کې او اخره کې زیډ راوړل یا تاسو وایي چې مطلب د ډیسینډینګ آرډر کې شي زیډ د مخکې لاړ شي په دې باندې کلیک کړئ او په ډیسینډینګ باندې کلیک کړئ اوکې کې دا چې کوم دی زیډ مخکې لاړ شي او ای چې کوم دی لاندې راشي ای ټو زیډ او زیډ ټو ای مطلب دا دی او پسې بیا دی دا کمانډ چې کوم دی شو هایټ فار ایگزامپل دی کې څه یوز شوي څه ساین یوز شوي فار ایگزامپل تاسو وایي چې دی نه پسې یوز شوي نو هغې دپاره دا ساین کریټ کړي لکه دا ټیپ ساین دی څنګه چې په ټیپ په بټن باندې خپل ساین جوړ شوی یا سپیس دپاره دی ډاټ یوز کوي دا صرف هیډینګ کریکټرز دي د دې نه اوس آپشن نشته خو مطلب فار ایگزامپل تاسو څه یوز کوئ نو هغه تاسو ته دې ته وایي چې دا مطلب دلته دا کمانډ یوز شوی یا دلته داسې شوی دی ټیک شو هغې دپاره دا دی یا کنټرول ایم وویل اکثر خلک وایي زما آفس خراب شو یا دی کې د مثلا وایرس دی وایرس نه هغه تاسو سلیکشن والے په دې باندې کلیک کړئ دا آپشن آف کړئ تاسو مثلا نشته بس دې لپاره به دې ویډیو کې دا دومره بس دی پیراګراف غونډ کور شو امید لرم چې تاسو به څه نصیحت زده کړي او د سټایل به انشاءالله بله ویډیو کې جوړو تاسو دا ویډیو ګورئ لایک یې کړئ سبسکرایب کړئ شیر کړئ زموږ دا چینل او امید لرم چې تاسو به څه نصیحت زده کړه کړي که څه مسله راته راځي نو ما خبر تاسو کمنټ کې موږ ته لیکلی شي موږ به ستاسو هغه مسله چې کومه ده هغه انشاءالله کوشش کوو چې حل کړو ویډیو وګورئ په خپله خلکو ته مو وایي چې لایک او شیر یې کړي انشاءالله نوی ویډیو کې نیکسټ ویډیو کې بیا سټایل او ایډیټینګ کو انشاءالله دې سره به زموږ هوم ختم شي او پسې بیا انزرټ شروع کو بیا پیج لے آؤٹ داسې په نمبر ایم ایس ورډ انشاءالله ختم کو الله پامان